افغانستان د ولایتونو د معرفي په لړ کې نن غواړم تاسو ته د هرات ولایت معرفي کړم. د هرات ولایت د افغانستان یو د لویو ولایتونو څخه دی چې د ایران او ترکمنستان سره سرحد لري. په دې ولایت کې 19 ولسوالۍ دي، د زره څخه ډېر کلي لري او نفوس یې تقریبا 2.2 میلیون خلکو ته رسیږي. په دې ولایت کې د سلما بند هم شتون لري چې د هری رود څخه اوبه ورته راځي. هرات ولایت د تاریخ له اړخه هم ډېر مهم دی. دا ولایت د تاریخ په اوږدو کې د مختلفو امپراتوریو لخوا تر کنټرول او ولکې لاندې راغلی دی. د هغې څخه موږ کړلی شو د صفویانو، غزنویانو، د تیموریانو، هوتکیانو، د افشاریانو او دورانیانو د امپراتوریو نمونه واخلو. هرات په اقتصادي پلوه د افغانستان په اقتصاد کې ارزنده رول لوبوي. په هغه ځای کې قرار ده چې د تاپي پروژه تیره شي او د هغې نه ورهاخوا په دې ولایت کې دوه لوی هوایي ډګرونه شتون لري. یو د هرات بین المللي هوایي ډګر دی او بل هم د شینډنډ نظامي هوایي ډګر دی. هرات ولایت د افغانستان 90% سفران تولیدوي چې تقریبا 12 میلیونه عاید ترې په لاس راځي. د سفرانو تولید د دې ولایت په اقتصاد کې ارزنده رول لوبولی. د 2014 په پای کې په دې ولایت کې تقریبا د 12 میلیونو ډالرو په ارزښت باندې سفران تولید شوي چې د افغانستان 90% د سفرانو تولید بلل کیږي. د سفرانو سکتور د دې ولایت د عمده استخدام او د کاري فرصتونو د پیدا کولو برخه بلل کیږي. د هرات ولایت 25% خلک په ښارونو کې ژوند کوي او 15% نور یې په کلیو او بانډو کې ژوند کوي. د دې ولایت اکثریت خلک په زراعتي فعالیتونو کې مصروف دي. د دې علاوه د مرمرو د ډبرې تولید هم په دې ولایت کې او د خلکو په اقتصاد کې مهم رول لوبوي. صحي خدمات په دې ولایت کې نسبتا ښه دي، مګر هغه ولادتونه چې په شفخانو کې ترسره کیږي یوازې 25% ښودل شوي دي. د افغانستان د نورو ولایتونو په پرتله په کې د سواد کچه نسبتا لوړه ده. د سواد کچه دلته د 60% په شاوخوا کې ښودل شوې ده. هرات ولایت د افغانستان په سطحه دوهم لوی پوهنتون لري. په دې پوهنتون کې 14 فاکلټې چې 45 ډپارټمنټونه لري او د 10,000 محصلینو په روزلو سره دلته فعالیت ترسره کوي. د تاریخ په اوږدو کې هرات د علم او هنر په برخه کې ډېر فعال پاتې شوی دی. په دې 13 کلونو کې مطبوعاتو هم ډېر پرمختګ کړی دی. تقریبا د 10 په شاوخوا کې تلویزیونونه په دې ولایت کې فعال شوي دي. تر هغو ټولو مشهور د هرات پوهنتون، چکات، هری، ساقي، میهن، ناسیه، تابان او داسې نور تلویزیونونه هلته فعالیت درلود. په دې ولایت کې صوتي رسانۍ هم فعالې وې چې د هغه څخه د هرات رادیو، رادیو آموزش، رادیو صدای جوان، رادیو کلید هرات، سحر، فریاد، رحل، حکمت، باران او داسې نور رادیوګانې په دې ولایت کې خپل فعالیت کوي. دا ولایت علاوه د نورو نشریو دوی چاپي نشریات هم لري چې د هغې څخه ډېر مشهور روزنامه اتفاق اسلام، روزنامه احیای روز، ماهنامه شهر ما، ماهنامه معرفت، ماهنامه نسیم ایمان، ماهنامه پامیر او داسې نور دي. د هرات ولایت تاریخي ځایونه هم ډېر مشهور دي. هلته باغ ملت، تخت سفر، پارک هری رود، پارک میرداد، پارک ترقی، قلعه شربت، رباط پی او شیخ آینه هغه ځایونه دي چې په لیدو ارزي او که چیرې تاسو هرات ته ولاړ شئ د یادی مه وباسئ. هرات ولایت کې خلک شعرونه او سندرې هم وایي. یو تعداد سندرغاړي یې دومره مشهور دي چې حتی د هېواد بیرون هم خلک د هغو د اورېدو تمه لري. امیر جان صبوري یادوم. تو جوانی رسد غم بر سری غمی رسد رنج و درد و شقی همیشه با همی رسد
خوش جوانی میرسد، غم بر سری غم میرسد، رنج و درد و عاشقی همیشه با هم میرسد، به یکی صبر زیاد به دیگری کم میرسد، به یکی صبر زیاد به دیگری کم میرسد، مگر ای سنگ صبور مسافری دیار دور، کو به کو نمیرسد، آدم به آدم میرسد.